شپه ورځ ده والشمس والقمر تاسو سجده مکوئ د انور ته او نه سپوږمۍ ته دا د الله د قدرتونو نشانې او سجده کوئ هغه الله ته چې الله دا څیزونه پیدا کړي دي که چېرې تاسو الله لره عبادت کوونکي یئ تاسو الله لره عبادت کوونکي په تعبدون باندې سجده ده خیال کرا لک د چا په نسبت باندې دا د امام مالک رحمت الله علیه په نسبت او په یسعمون باندې سجده ده په مذهب د احناف په مذهب د جمهور علما او د احناف په کوم ته کې سجده ده په لا یسعمون نو الله فرمایي فإن استكبروا کچره دي تکبر کو شاد مشرکان پس هغه خلق چې په نس درب ستا باندې دي چې هغه فرشتي دي دی تسبیح کوي الله لره د شپې او د ورځې او دوی نستړي کیږي او دوی نستړي سعامت څه ته ویلې شي ستړیوالي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يتخولنا في الموعظه خوف السعامه علينا نبی علیہ السلام په مونږ ته په هفته کې یو ځل وعظ کو نبی علیہ السلام په مونږ ته په هفته کې یو ځل وعظ کو خوف السعامه علينا چې مونږه چرته ستړي نشو خیال کړه بس یو په هفته کې به یو ورځ چې کوم دین په منبر باندې پاتې دو او وعظ به چې کوم دین وو نو سعامت څه ته ویلې شي ستړیوالي ومن آیاته بعض نشانو د قدرت تعالی نه دا خبره ده انک تر الارض خاشعه چتبینه دازمکا خاشعه عاجزه دازمکا څه شي دا راو پرغونته کې شي او بیا خاص کر هغه ځمکه چې هغه شګل نظم فاذا انزلنا عليها الماء کله چې نازل کوم په دې باندې اوبو اهتزت دا په حرکت کې شي مکه څه شي دا په حرکت کې شي وربت او سیواشي تا رو پرچی ان الذي احيا لمحيي الموتى الله چې د ازمکه جوړه کړی دا لمحيي الموتى دا شانتي جوړون کې دې مولولرا دا ژوندۍ کوون کې دې مولولرا څنګه چې په دې وبو باندې د ازمکه ژوندۍ شي دارنګ دا مړی برا پیدا شي انه على كل شيء قدير ان الذين يلحدون في آياتنا دا متمت مشرکین هغه کسان چې هغه لغزش کوي چې هغه کګلیچ کوي آیاتونو زمون د آیاتونو کې څه کوي کګلیچ کوي الحاد څه ته ویلی شي کګلیچ کوي مراد نه څه دی دا چې تفسیر کوي چې هغه تفسیر د قران او د حدیث نه منقول نه د سنت او چې کوم د اجماع نه منقول نه وي د لغات او د عربی نه منقول نه وي د مجتهدینو د اجتهاد نه منقول نه وي ماخذ د تفسیر سودی شپږ دي تیر شوی دي تاسو ته ماخذ د تفسیر سودی شپږ دي نه د هغه تفسیر کوي چې کوم تفسیر هغه منقول نه وي دته الحاد وایي نو الله فرمایي لا يخفون علينا دا عندي مفسرین چې دا به زمونږ نه پټ نشي دی له به سزا ورکو چې د ځان نه تفسیر ولي کوي تفسیر هغه دی چې داغه اصل موجود اپا من یلقا فی النار هغه څوک چې هغه وګرځولې شي ور د جهنم ته خیرون دا غوره دی امن یا هغه انسان یاتی امنا چراشی په امن سره یوم القیامت اعملوا ما شئتم عمل کوي اے خلقو سچ تاسو خوښ شي انه بما تعملون بصير دا ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر دتا امر تعجیزی ویلش پوښ به کنه د زور نه حکم خیال کرا دغه امر په ډیر قسمو سره دی نه دا اعملوا ما شئتم خیال کرا دا امر د څه دی د تحکم دی ورپسې ان الذين كفروا بذكر چا کفر کو په دې قران پاک سره لما جاءهم ارکل چراغ دی تا و انه لکتاب عزیز بشک دا قران پاک دا کتاب محکم دی یعنی
د قوت والا کلام دی عزیز دا غالب کلام دی لا یاتیه الباطل من بین یدیه نراجی دیتا باطل د مخه طرف نه ولا من خلفه ان د ورستنا خیال کرا دا قران پاک دا کتاب دی چې دې کې نه باطل د مخه نه راځي نه پکې د ورستنا راځي خیال کرا معنا دا د شیطان د حمله نه څه دی بچته او محفوظ دی لا یاتیه الباطل نراجی دی باطل حکم د مخه طرفنا ولا من خلفی ان د ورستو طرفنا تنزيل من حکیم حمید دا نزول د جانب د حکیم حمیدنا د جانب د الله نه چې هغه صاحب د حکمت او د حمد خیال کړه او مطلب دا دی چې پدې باندې آیاتونو باندې دا چې قوت بغیر د الله نه بل نشته دی چې هغه پدې کې رد او بدل او تغییر راولي پوه شئ ما یقال لك الا ما قد قيل للرسل نو ویل کیږي تا مگر هغه خبرې چې مخکې پیغمبرانو ته ورکړې ویلې شوې دي دا تسلی د نبی علیہ السلام چې کتا ته دا کفار ساحر یا شاعر وای په دې مپریشانه کیږي دا خبره مخکنو پیغمبرانو ته ویلې شوې ان ربک لذو مغفرة وذو عقاب علیم ولو جعلنا قرانا عجميا کچتمون وګرځو دې قران پاک کچتمون ګرځولې وې دې قران پاک را قران عجمی دا ما احسان دې چې ما دې عربو ته عربي قران ورکړې دي اوس کدا ما په انګريزي کې نازل کړي وې په پښتو کې مې نازل کړي وې په عجمي جبه کې لقالوا ذي بويل لولا فصلت آیاتو ولي تفصیل نه دي شوی د آیاتونو د دې بیاوي خدای مو خو عربيان یو امول دي چې کوم نه سانسکرت را کړي دي په شی په سانسکرت مونږ څومره هندستان ته خو نه یو تللی چې دا غزا نم جبل سره وړي دا د سانسکرت را وړي دا په شی اوره اعجمي آیا پیغمبر اعجمي آیا دا کتاب عجمی دی و عربی او پیغمبر عربی دی عجیب خبره ده کتاب ول عجمی ور کړی دی او پیغمبر څوک پیدا کړی دی عربی پیدا کړی دی قلت وتو اے حبیبا هو الذی هو للذین آمنوا دا قران پاک د عربی چې دی دا د پاره دا چا دی چې ایمان راوړی دی دا د ایمان والو د پاره څه دی هدم و شفاء هدایت ته شفاء ده هم هدایت ته هم څه دي شفا ده ګوره د شفا نه مراد څه دي شفا د ظاهري امراض ده هدایت خو شفا ده څه ده د باطینی امراض ده او شفا دغه تاسیس اولاد د سنه د تاکید نه کدا شفا هم هدایت شي او هدایت هم هدایت دی بیا قطش ولا بیا خو تاکید شو او تاسیس اولاد د سنه تاسیس اولاد د تاکید نه پوه شئ نو قران پاک هم هدایت ته د باطینی امراض د پاره او هم شفا د ظاهری امراض د والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر کم کسان چې هغه ایمان نه راوړي داغه په غوګونو کې درنواله دي او هو علیهم عما دا قران پاک داغه د پاره وندواله دي په دې باندې داغه وندواله نور سیوا کی اولایک ینادونا دا مشرکان چې دي ته आवाज بکیږي مم مکان بعید لری زینا خیال کړه څه مطلب دا مشرکان ته چې ته وعظ کې چې ته وعظ کې ته وای چې دې دا وعظ چې کوم نه د اسمان نه را روان دي خو شي به دا ډېر دلر نه را روان دي نو ځکه چې کوم دی ناو ډېر دلر نه را حالانکه ته سره مخامخ لیږي اولئک دا مشرکان چې دي ته आवाज کیږي دلری زاینا ولقد اتینا موسی الکتاب بشک ورکړی د موسی علیہ السلام ته کتاب دا تسلی د پاره د موسی علیہ السلام واقعات دا بار بار ذکر کی چې زما پیغمبره دغه شانتی موسی علیہ السلام هم آسمانی کتاب راوړو وخت له په اختلاف شو پاږي کې بني قبطیان و نه مان شبطیان ومانه او قبطیان و نه مان ولولا کلمتون سبقت من ربک کچتنوي یو حکم چې وړاندې شوی د جانب طرفستانه زما حبیبا هغه فیصله نه وی شوی
ما دا فیصله کړې ده چې ستا په ژوندانه به زه دی له عذاب عام نه ورکړو که دا فیصله نه وې لقضي بینهم فیصله به شوې وه په میند دې قریشو کې په میند ستا او د دې قریشو کې وانهم بېشکه دا قریش چې دي لفي شک دي په شک کې دي منه د دې قرآن پاک نه مري په کامل شک کې من عمل صالحا فلنفسه چا چې عمل صالح کو خیر د ځان دی ومن اساء چا چې بدي وکړله فعليها سزا یې په ده ده وما ربك بظلام للعبید نه دی رب ستا بظلام ظلم کوونکې په بندګانو خپلو باندې الیه یرد علم الساعة الله ته به واپس کېږي علم د قیامت علم خیال کې راغله که نه دا د چا سره دی دا د الله سره دی وما تخرج من ثمرات من اکمامها دا ادله د وحدانیت د الله دی هغه څیزونه چې راوځي د میوجاتونه کم میوجات چې د ځمکې نه راوځي من اکمامها د پردو خپلونه دغه میوه د څه نه راوځي د خپل ګوډي نه ډېرې میوې داسې دي چې په خپلو ګوډو کې پیدا کېږي لکه امونه شو او خیال کې راغله امونه دي که څه دي کجورې شولې او انار شو د هر یو دپاره خپلې خپلې کڅوړې دي وما تحمل من انثى نه بار کوي یو زنانه بچی لرا ولا تضعو او نه زیږي الا بعلمه مگر په علم د الله تعالی سره کومه میوه چې هغه د کڅوړې نه راوځي د څه نه د کڅوړې نه لکه دا بادام شو پوه شوې که نه یا لکه دا کیله شوله دا هم په کڅوړه کې صحیح په کڅوړه کې دن نه پوه شوې او دارنګې هغه بچې چې د مور نه را پیدا کېږي یا د مور په خېټه کې جوړیږي دا ټول د الله د علم ما تحت دغه میوې او دغه بچي ویوم ینادي په هغه ورځ باندې چې الله به آواز وکړي چاته د مشرکانو ته این شرکای چېرته دي زما هغه شریکان تاسو چې ما سره شریک کړي دي هغه څیزونه چېرته دي قالو دا کفار به وایي آذناک ای الله مونږ تا ته اطلاع درکړې ده ای الله مونږ تا ته اطلاع درکړې ده پوه شئ ما منا من شهید نشته دی په مونږ کې څوک ګواه په مونږ کې هېڅوک ګواهي کوونکی نشته دی چې هغه د دې په خدای باندې څه وکړي په دې په خدای باندې ګواهي وکړي خیال کړله بلکې ته واحد لا شریک او زمونږ دا معبودان چې دي دا هیڅ نه دي دی به د خپلو معبودانو بد ووایي او د الله تعالی به څه وکړي صفت وکړي الله ته به وایي آذناکه خدایه تا ته مونږه اعلان درکړی دی چې په مونږ کې هېڅوک ګواهي کوونکی نشته دی په شرک باندې وضل عنهم ورک بشي د دې نه ما کانو هغه معبودان کانو یدعون من قبل چې دوی به عبادت کو د مخکې نه وظنوا او دوی به ګمان وکړي ما لهم من محیص نشته د دې لپاره نجات مشرکان به دا ګمان وکړي چې باس تباه شو پوه شوې بېکه لا یسأم الانسان من دعاء الخیر نستړی کېږي انسان د دعا د خیر نه انسان دا ډېر کمزوری دی چې کله مصیبت پرې راشي د خیر دعاګانې کوي و ان مسه الشر که ورسېږي ده ته تکلیف په یئوس بیا ناامیده شي قنوط و نهایت ناامیده چې مصیبت ورته راشي دی بیا ناامیده شي چې بس هلاک شو مونږه تباه شو اوس د عذاب نه بچ کېدل نشته ایاس او قنوط یو شی دی لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جميعا یئوس صيغه د مبالغه ده پوه شئ به کنه صيغه د مبالغه ده په یائس کې لئن اذقناه رحمتا کمونږ وسکو په دې انسان باندې رحمت فل منا د جانب خپلنا من بعد ذره پس مصیبتنا مسحتو چې د تر رسیدلې کله چې خوشحالي په دې انسان باندې راشي د مصیبت نه وروسته لا یقولن خامخا دی وای هذا لذا زما خپل کمال دی چې خوشحالي پې راشي که نه وایي دا زما خپل کمال ان لي عنده للحسنى وما اظن ساعه قائمه ګمان مې نشته چې قیامت به قایم شي
بیا دومره په مستۍ کې راشي چې د قیامت نه انکار وکړي ولئن رجعت الى ربي که چېرې زه واپس شم خپل رب اول خو قیامت شته دی نه اکه بالفرض والمحال قیامت قایم هم شي بیا خو د پاک جنتي یم پوه شوې که نه بیا ځان ته څه وایي بیا ځان ته جنتي وایي پوه شوې ولئن رجعت الى ربي که زه واپس شم رب خپل ته ان لي عنده للحسنى زما دپاره به په نزد الله تعالی باندې جنتونه وي بیا خو د پاک جنتي یم فلننبئن الذين موږ به خبر کو هغه خلق کفرو چې کافران دي بما عملوا په انجام د اعمالو ولنذيقنهم وبسکو موږ په دې باندې من عذاب غلیظ عذاب سخت واذا انعمنا على الانسان کله چې موږ انعام کو په دې انسان باندې اعرضان دې مخ وګرځي په دې په تکبر کې راشي ونأ بجانبه او په ډډه شي اړه خپل باندې دا خپل اړه چې کوم دین ودا بل طرف ته وکړي خیال کې راغله چې د باندې انعام د الله تعالی وشي دې په تکبر کې راشي وای زما سو شر کله چې ورسیږي دته مصیبت فزو دعا ان علی بیا دعاګانې پلنې بیا د خاوند سي د پلنو دعاګانې دومره جړاګانې بیا شروع کی یا الله مفوش به پلنې دعاګانې چې یو شی پلنې وګدي کنه وګت خو خامه ذکر عرض چې کم نه دا صحیح دا کمی د طول پوه شئ نه چې دعاګانې پلنې نو وګدي خو به خامه خای پوه شئ قلت ورته وای اے حبیبا ارایتم خبر را کایما ته اے مشرکانو ان کان من عند الله کدا قران پاک د جانب د الله نبی ګوره کدا د الله کتابي ثم کفرتم بی بیا تاسو کفر کړی دی په دې سره من اضلوا سوق دی غټ گمراه ممن دا چانه هو فی شقاق بعید هغه په اختلاف لوی کې دی بیا غټ گمراه سوق دی دا چانه چې په لوی اختلاف کې دی سنوریهم زرد چې مونږ او خو دوی ته آیاتنا اغا نشانه د قدرت خپل فلا پاکه پاترافو کې دی قریش ته به مونږ نشانه د خپل قدرتونو وخی پاترافو اغا نشانه سری چې فتوحات شروع شو اول فتح د بدر وشولا بیا د احد وشولا بیا د احزاب وشولا وفي انفسهم امون به خو نشانه خپل دي ته په نفسونو د دې کې د دې په نفسونو کې به هم نشانه مونږ وخی کدی با قتل شي مصیبتونه به فراشي حتا يتبين لهم حتا چې ظاهر شي دي ته انه الحق چې دا قران پاک حق دی او لم يكفي بربك آیا کافی نه دی رب ستا انه على كل شيء شهید چې الله پاک شي باندې گواه دی د دې په دې کفر باندې هم الله گواه دی الله خبردار شي انهم بشکدا مشرکان چې دي فی مریه من لقاء ربهم دی په شک دي د ملاقات ربنا الله خبردار شي انه بكل شيء محيط الله تعالی په هر شي باندې احاطه کوونکی دی د ټولو څیزونو علم الله تعالی بسم الله الرحمن الرحیم